بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ کنسټرکټر مختلف ویرایټیز یا ایگزامپلز وکتل. دلته مونږ د چشي د لپاره استعمالو د انیشلایزیشن د لپاره استعمالو. کوم قسم انیشلایزیشن د لپاره استعمالو؟ نورمالي د انټیجر چې کوم ډیفالت ټایپ یې هغه انیشلایز کوي، مونږ او اوورراید کوو یو بل ویلیو نه انیشلایز کوو. مطلب دا چې په میموري کې چې کله ریزرویشن په لیبل سره اصل کې په دغه باندې شي کیږي. کله چې زه د نمبر کلاس مو سره د نمبر چې یو کلاس ته کنه، کله چې زه د نمبر کلاس آبجیکټ جوړ کم نو په دغه آبجیکټ باندې به شي وشي کنسټرکټر به کال شي. چې کنسټرکټر کال شي د دغه چې کوم آبجیکټ په کریټ شي، کله کلم کنسټرکټر کال شي آبجیکټ په میموري کې کریټ کی. چې دا کریټ شولو نو په دغه آبجیکټ کې به څه فیچرز وي. فیچرز کې موږ سره چې را درومي مین فیچر د کلاس په فیچر کې یا په آبجیکټ کې ډیټا به کې وي او چې شی به کې وي فنکشن به کې وي. اوس په دغه کې به موږ او بلغه د ایکس سپیسیفایر په وجه باندې بدلته شي وي. دا لاین به راشي، دا لاین ته موږ څه یو دا بره چې کوم ډیټا دا په نیچر کې شي وي، دا به پرایویټ وي. دا لاندې چې کومه نیچر باندې ډیټا دا به مو سره شي وي، دا به پبلک وي. نورمالي په د پرایویټ ایکس سپیسیفایر کې موږ سره ډیټا راوسی، په د پبلک ایکس سپیسیفایر کې موږ سره فنکشن نوسی. اوس که دلته موږ وګورو نو ډیټا موږ سره څومره دوه قسمه کنه، او دلته به مو سره یو لوکیشن ریزر شي، په دغه باندې به لیبل شي ولګي نم به 1 به ولګي، یو بل لوکیشن به ریزر شي په دغه باندې به لیبل شي ولګي نم 2. اوس که دلته وکسي په کریټ کې دو او په دغه لیبل جوړې دو سره سره موږ په دغه کې ډیټا مواچاله او دلته به شي راشي 10 به راشي، دلته به شي راشي، دلته به 10 راشي. دا کمپلیټ پروسس په چشي باندې وشو، په دغه کوډ باندې وشولو. آبجیکټ کله کیږي کله چې زه دا سټیپ ولیکم چې کومه پرې ما دا سټیپ نه وی لیکلی ما سره دا کوډ نه ایگزیکیوټ کیږي. مطلب دا دغه کوډ د کنسټرکټر او د ډیسټرکټر د ایگزیکیوشن لپاره موږ سره ضرورت څه شي دی د آبجیکټ د کریټ کېدو. تاسو وکړو چې ما یو آبجیکټ جوړ کړلو یو پرې کال شو، چې دوه ما جوړ کړل دوه پرې کال شو، او چې ان ما جوړ کړل ان پرې کال کیږي. نو دلته ما سره څه دی دا نمبر زه غواړم چې دلته ما اوس په دغه باندې زه اپریشن کړل غواړم. کوم قسم اپریشن اېرته لاندې په دا فنکشن کې وخوم. ګوره دلته ما څه کړی دا مختلف قسم اپریشن. مطلب ما سره یو فنکشن د چی دی، دلته یو پبلک فنکشن دی ټوټل. دغه نه علاوه څه دی ما سره یو فنکشن دی ایوریج. دغه نه علاوه که نور فنکشن وي، فور ایگزامپل که نور فنکشن وي نو ابم دغه موږ سره پبلک ممبر جوړ شي. اوس دغه ځای کې الریډي یو دوه فنکشن دي چې موږ پکې لیکلي دي. یو کوم یو دی، یو موږ سره د نم والا د نمبر والا فنکشن شولو. دغه نه علاوه ما پکې لاندې شو فنکشن هم لیکلی. فور ایگزامپل دلته ما شی ولیکلو، ما یو فنکشن بل کړلو شو فنکشن. اوس چې دا څومره فنکشن هم ما ولیکل په نیچر ټول څه شی دی پبلک دي. او په دغه کې څه فنکشن څه کې کوم یو موږ سره دا چې موږ سره کنسټرکټر دی. او که په لاس کې مو ډیسټرکټر لیکلی وي خو ټیک ته، که نه مې لیکلی په لاس کې به اتومیټک ډیسټرکټر په خپله باندې پکې اډ شوی. دا دوه فنکشن هم ممبرز دي، پبلک دي، ورسره څه شی دي دا سپیشل نیچر ولري. چې سپیشل نیچر دي ما ته دغه فنکشن د کال کېدو ضرورت هم نشته، او ما ته دغه فنکشن مطلب دا چې کله زه وغواړم چې زه فنکشنلیټي استعمال کم، دا فنکشنلیټي او دا فنکشنلیټي زه به د آبجیکټ سره په ډاټ اپریټر باندې زه به دلته لیکم چې آبجیکټ ډاټ ټوټل. نو یغه نه بعد به چې دغه کومه فنکشنلیټي ډیفاین شوی هغه کار به کیږي. دغه نه علاوه که زه وغواړم چې زه ایوریج یوز کړم نو آبجیکټ ډاټ ایوریج دغه نه پاس په دغه بلاک لسی او دا کار به کی. دغه نه علاوه که زه آبجیکټ ډاټ شو فنکشن ولیکم دغه لپاره به موږ څه لیکو په خپل باندې به مطلب دا به موږ په خپل کال کوو. دغه لپاره کالینګ د څه موږ سره مست دی. که کال م نه کړو نو دا به کار به نه کیږي. دا به تاسو ته زه وښیم. او چې کومې موږ سره د دوه نور ممبر فنکشن دي، کوم یو کنسټرکټر او دویم موږ سره چې ډیسټرکټر، دغه ته د کال کېدو ضرورت نشته دی. دا موږ سره سیلف کالینګ فنکشن دي. مطلب دا په خپله باندې اتومیټیک کال کیږي. کله کال کیږي کله چې زه یو آبجیکټ کریټ کوم. اوس وګورو دلته زه تاسو ته فردر ایکسپلین کوم. او نورمالي په ټوټل او په ایوریج کې خدا سه هارد اینڈ فاست رول نشته، جمع کېدل دي ایوریج راوخل دي. په دا باندې تاسو الریډي پیګو. فور ایگزامپل زه دلته راولم. اوس که تاسو خیال وکړو ما په دغه بلاک کې د ډیسټرکټر فنکشن نه لیکلی. ډیسټرکټر ما ورته څه وویل چې دا دوه فنکشن د سپیشل نیچر یو کار دام دی چې که دا ته ونه لیکم د خپل هم لیکل شي.
مطلب دا اتوماتیک په خپل باندې اډ کیږي د دوه فنکشنالټي فکس ډیفاین د څه فنکشنالټي ده یو آبجیکټ جوړېدل میموري ورته الوکیټ کېدل او دویم چې کله پروګرام ټرمینیټ کیږي الوکیټډ میموري بیرته ریلیز کېدل دا کار د دغه دوه فنکشن دی نو کوي لیکلو ته به کې فنکشن ډیفاین کې سم خپل مرزي فنکشن به کې ولیکي او که ډیفاین د نکړلو نو به مو سره چې شي ډیفالت فنکشن شولو ډیفالت کنسټرکټر شولو که ډیفاین د کړو ډیفالت کنسټرکټر اووررایډینګ او ډیفالت ډیسټرکټر اووررایډینګ شولو او نورمالي چې یوزر ډیفاین کوم ممبر فنکشن وي هغه ته شي کې هغه ته ډیفاین کې دلته زراغه مو شي وکړلو مو دوا آبجیکټ ولیکل چې دوا آبجیکټ مو ولیکل په دغه باندې به شي وشي ها اولنۍ کار چې کله ګوره دلته تاسو ځان سره دا حرف اخیر په تور باندې یاد وساتو په ډیکلیریشن دغه موږ چې ډیکلیریشن اف آبجیکټ ډیکلیریشن اف آبجیکټ باندې موږ سره ټولو نه اولنۍ کار شي کیږي سیلف کالینګ د شي کیږي یو فنکشن لاندې به ولیکم د یو فنکشن او هغه فنکشن موږ سره څه دی سپیشل فنکشن دی واغه سپیشل فنکشن ته مونږ یو وخت مونږ یو سیټور یا کنسټرکټر دا څه کی دا مونږ سره انیشلایز کوي یا دویمه نامه ورته مونږ خستای شو چې دا مونږ سره الوکیټ کوي چې شی الوکیټ کوي میموري چې شي ته چې څومره آبجیکټ دي اوس په لاره مونږ سره څومره آبجیکټ دي دوای یا بل ټرم ورته مونږ استعمالولای شو چې دا کریټ کوي په میموري کې آبجیکټس نو الوکیشن اف میموري لپاره دا چې څنګه دا سټیټمنټ ما ولیکلو دا کار وشولو دا لاندې چې کوم کار دی که فور ایگزامپل زه دو زنه چې کنده په ملټي لاین باندې کمنټس کم دا ما کمنټس کړلو دلته راغلم دلته مشه دا مم کمنټس کړلو فنکشنالټي مو ولا ختم کړل مطلب چې زه کوم اوس دا فنکشن پکې شته نه خو زه استعمالام نه اوس دلته راسم لک چینجز ته پکې کم چیرته کلیر شي دلته زه چې کوم زه یو میسج لیکم فور ایگزامپل ما ولیکلو سره انیشلایزیشن سره ما چې وکړلو ما دا میسج هم کې ولیکلو څه میسج مې کې ولیکلو چې آبجیکټ کریټډ ما خو کال نه کړو کنه صرف آبجیکټ مې کریټ کړلو د لاست لاره دروم په لاست کې زه چې کم دلته دا فنکشن پکې اډ کوم کوم یو فنکشن پکې اډ کوم زه دلته فور ایگزامپل څنګه ما ولا ورکړی د فنکشن لا کلاس لا نمبر دلته به زه ولیکم چې نمبر لاندې راغلم او دلته مې چې ولیکلو سی اوټ object destroyed یا finished یا memory erased چې څه شی هم لیکم دا کار کیږي دلته زراله مې دوه ځنه مچ کړلو کمپایل مکړلو څه ایرر پکې نشته موږ څو ویل چې کلم ممبر فنکشن ته کال کې دا به سپیشل نه وي چې ته نه کال کې اتوماتیک کال کېږي دا به سپیشل وي اوس ګورو چې دا دوه فنکشن کدل ته راشو مو صرف شی وکړلو صرف ما آبجیکټ جوړ کړی کنه چې شی خو ما کال کړی نه دلته زراله مې دوه ځنه مران کړل چرن مکړو چې وشولو دغه دا مطلب دی چې دلته مو سره په میموري کې په دوه ډیفرنٹ لیبل باندې آبجیکټ جوړ شول دلته به کریټ کم یو آبجیکټ دا جوړ شو بل دا جوړ شو په دغه باندې لیبل آبجیکټ 1 ولګېدو په دغه باندې آبجیکټ 2 ولګېدو په دغه کې چې کوم دلته مو سره لیبل میموري دي دوا دا دواړه انیشلایز شول دلته دوا لیبل میموري دا انیشلایز شول دا 10 نه دا 10 نه دا 10 نه دا 10 نه دا آبجیکټ دا مو سره چې شو نم 1 دا چې شو نم 2 دلته دا مو سره نم 1 دا مو سره نم 2 اوس په دغه کې دا چې څومره ممبر فنکشن دي دا آل ممبر فنکشن دا انکلود شول دلته هم چې دا څومره ممبر فنکشن دي دا انکلود شول دا ممبر فنکشن چې مطلب مو ټوټل ولا لیکل دی دغه نه علاوه ایوریج ولا لیکل دی او دغه نه علاوه شو ولا لیکل دی دغه فنکشن د یوز کې دوه پر بزت شي کم زب په دغه آبجیکټ سره دا کال کام دغه سره به دا کال کام دغه سره به دا کال کام دا فنکشنالټي به بیا یوز کولای شم که کال ما نکړو په خپل دا نه کال کیږي او دغه کې یو فنکشن دوا دام سیم وو چې ما پکې اډ کړی دی ممبر فنکشن دی چې یو کنسټرکټر دی او بل ما سره چې دی بل ما سره ډیسټرکټر دی کنسټرکټر او ډیسټرکټر به کومو کال نکړلو په د آبجیکټ په کلیر کې ډیکلیئر کې دوه باندې په ډیکلیریشن ټایم کې اتوماتیک دا په سٹارټ کې کال شي او دا په لاست کې کال شي اوس یو ګورئ دا پهلا فنکشن هو کال شولو ما انټرو والو په لاست کې مو سره دام کال شولو اوس دلته دا ختموم زب چې کوم دا چې کوم کمنټس مو اخستي دا کمنټس په دوه ځنه ختم کم فور ایگزامپل دا کمنټس مو ختم کړلو او دا چې کوم لاست کمنټ ته دا هم ختم کړلو دلته مو چې کړه اول م شو فنکشن کال کړه په چی سره آبجیکټ 1 باندې
object 1 په شو کې مو څه پرینټ کړی دی شو فنکشن لري ته سم په دغه نمبر 1 کې څه ویلیو راغلی په نمبر 2 کې څه ویلیو راغلی دا به مو ته پرینټ کی فی الحال به زه صرف شو فنکشن یوز کم دا بقایا به زه چې کم دا به کمنټس کم ای تاسو انډرسټینډینګ لپاره حالانکه شو مو د ډیسټرکټر نمخ کې لیکلی دی مطلب لاست سیکنډ فنکشن دی دغه نه مرن کړو څه شی وشولو کنسټرکټر کا خدامه کمپایل نه کړلو کوډ خو مې انکلوډ کړو کمپایل کړی خو نه دی زه به راشم زه به دا کمپایل کم چې دا د کوډ حصه جوړه شي د ایگزیکیوټیبل چې پروګرامینګ پارټ جوړ شي دغه نه مرن کړو څه شی کړی دی انیشلایز کړی دی که نه د آبجیکټ 1 دپاره په دوزه کې زه چې کوم زه د دویم دپاره هم زه دا ګورم چې دویم دپاره دا شوی که نه دی شوی زه به دلته ولیکم آبجیکټ 2 ډاټ شو دوزه نه به زه دا کوډ بیا کمپایل کم کمپایل مې کړلو ښه دلته به زه په نیو لاین کې دا پرینټ کم ښه دا مو الریډي ای این ډي ایل لیکلی نو دا به په نیو لاین کې پرینټ کې موش په یوه ځای کې رانه شي دوزه نه مرن کړو چې رن مې کړو څه وکړلو دوه آبجیکټ کریټ شوي دي په پیله آبجیکټ کې ما سره دا ډیټا راغلی ده په دویم کې هم دا راغلی څله ځکه چې سیم کنسټرکټر سیم کال کېږي که نه دلته وکسه دا نمبر به د پیله آبجیکټ دپاره هم کال کېږي د دویم دپاره به هم کال کېږي او دلته ما په دواړو کې سیم ویلیو اچالی ده ځکه په دواړه آبجیکټ دي ځکه دا میسیج هم پکې پرنټ شوی دی ګوره په دغه ځای کې اولي که تاسو خیال وکړو دلته اولي انیشلایزیشن وکړو یغ نه بعد دا میسیج پرینټ کړلو خو چونکې دا پیله مونږ سره یوز کیږي چې پیله یوز کیږي اوس مثال په تور باندې که زه په دغه ځای کې ولیکم زه دلته ته دا سټیټمنټ شو کم دلته ما ولیکلو چې نم 1 او دلته ما ولیکلو چې نم 1 دلته ما څه وکړلو ډبل کوټ لک سپیس مې ور کړلو دلته مې ولیکلو چې نم 2 نه بعد مې دلته څه ولیکلو دلته مې ولیکلو نم 2 ای این ډي ایل فور ایگزامپل دلته مې کولن لک سپیس مې ور کړلو چې لک ویزیبিলিټی کې لک سپیس مې ور کړو اوس ډیفرنٹ ته وګورو اوس که زه شو فنکشن کال نه کم دا به دلته ما سره چې الریډي ایگزیکیوټیبل وینډو کول او کړی بند کړه چې چینج پکې بیا راشي زه به دا شي کمپایل وکم کمپایل مې کړلو څه مسله پکې نشته اوس په څه شی وکي اول به انیشلایزیشن وکي بیا به دا میسیج راکي یغ نه بعد د پیله آبجیکټ دپاره به ویلیو پرینټ کړي د دویم دپاره به پرینټ کړي اوس که زه دلته راشم او دا شو فنکشن کمنټس کمم نو ما سره به بیا هم ضرورت پې نه وي ګوره دلته ما څه وکړلو دا کوم چې شو فنکشن دی فور ایگزامپل دلته ما په ملټي لاین کمنټ باندې شو فنکشن دا کمنټس کړلو مطلب دا شته دی خو نشته دی دغه ځنه به زه دا کمپایل مې کړلو شو فنکشن ما کال کړی دی زه به دغه ځنه دا ختم کم ځکه چې فنکشن میل ته چې کمنټس کړو دلته به زه کال کالی هم نشم ایرر لینکینګ ایرر یې ور کړلو کمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته دی اوس ما سره رښتیا زمونږ دلته ډایګرامیټیکلی چې شی جوړ کړو رښتیا داسې کېږي که نه کېږي دغه ځنه مرن کړو شی وشولو پیله آبجیکټ کریټ شولو هغه دپاره دا ډیټا واچل شوه بیا دویم آبجیکټ کریټ شولو په هغه کې ډیټا واچل شوه دا کار مونږ یې چې کنسټرکټر انیشلایزیشن کې انیشلایزیشن یې وکړلو اوس دلته به بیا به یې ترن کم فور ایگزامپل دلته ما څه وکړلو دلته ما پیله آبجیکټ یې ختم کړلو چې د کومه انیشلایزیشن شوی دویم آبجیکټ یې ختم کړلو نو دا موږ سره د ډیسټرکټر کار شولو اوس په دې دلته راشم زه به څه وکم دا مې ختم کړلو دلته راغلم دا مې ختم کړلو بره راغلم چې د کوم شو فنکشن ما کمنټ کړی دا نه به کمنټ ختم کم مطلب کومه ویلیو چې موږ ته الریډي دلته په کنسټرکټر کې هم شو کېږي اوس یې په شو فنکشن ګورو ځکه چې دلته ما په دوه آبجیکټ سره کال کړی که نه په آبجیکټ 1 سره شو فنکشن او په آبجیکټ 2 سره دغه نه مرن کړلو ګوره کومه ویلیو چې دلته یې موږ سره په دا بره کې دغه ځای کې پرینټ شوله دا ویلیو دلته په شو فنکشن باندې هم پرینټ کړله که نه اټ مین چې دا ما سره چې کومه پرې دا پروګرام ټرمینیټ شوی نه دا ویلیو کې به دا ډیټا پرته وي اوس دغه نه بعد زه په یو بل نیکسټ اپریشن کم څه اپریشن په کم اب زه لاندې فنکشن لره کوشم زه په دغه باندې ټوټل الریډي ما سره ټوټل فنکشن شته که نه چې شته نو دلته به زه څه وکړم لاست له به راشم دا چې کوم ما کمنټ کړی دی دا مې ختم کړلو چې ختم مې کړو اوس ما سره ټوټل کا د پیله آبجیکټ دپاره فور ایگزامپل دلته زه راغلم کمپایل مې کړلو ځکه چې چینج پکې کم که زه یې ډایرکټ رن کړم دا کوډ به نه رن کېږي مطلب دا هغه افیکټ به پکې نه ښکاري دغه ځای نه مې رن کړو چې رن مې کړو دلته یې څه راوستو د پیله آبجیکټ دپاره صحیح شوه اټ مین چې ویلیو سټیل شته ساتلې ده
زه به دلته دا فنکشن یې زه نه کاپي کړم او دویم پرې د آبجیکټو دپاره به یې کاپي کړم. لاندې به راشم دا چې کوم یې موږ سره د ټوټل والا فنکشن دی دا فنکشن به زه دغه نه کاپي کړم کنټرول سی او دلته به پیسټ کړم او دلته به صرف د یو شی پکې چینج کړم دا به زه ټو کړم. مطلب ګورم چې د سیکنډ آبجیکټ لپاره هم ډیټا ساتلې که صرف د فرست لپاره یې ساتلې ځکه چې دواړو کې ځان ځله ویلیو ده. کمپایل مې کړله کمپایلیشن نه بعد دلته راغلم دغه ځنه مه رن کړله د دغه والا ویلیو یې ما سره څه کړی ساتلې ده اوسه پورې. دغه نه بعد به نیکسټ شی وکړم زه غواړم چې دواړو لپاره ایوریج راوباسم. نو ایوریج لپاره ځان له فنکشن ما پکې اډ کړی دی دلته ما څه وکړلو د آبجیکټ 1 ایوریج راوباسه. نو آبجیکټ 1 چې څومره ویلیو دي په 2b ډیوایډ کې دوی ویلیو دي که نه یغه نه چې شی راشي یا به راولي دغه ځنه مه رن کړلو نو د پیله آبجیکټ ایوریج شی راغلو 20 ډیوایډ بای 2 دا 10 او که د سیکنډ دپاره راولي فار ایگزامپل په نیکسټ کې دا شی ما کړلو دا مې سیکنډ کړلو دلته به راشم کمپایل به یې کړم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کړم چې رن مې کړلو د سیکنډ دپاره مونږ دا سیم ویلیو راسي. اوس دغه نه بعد زه څه کړم دغه نه بعد مې ووالو انټر چې انټر مې ووالو دواړه آبجیکټ چې کوم په میموري کې جوړ شوي دغه نه بعد دا واش اوټ شوی میموري نه کلیر شولو. نو دا موږ سره د کنسټرکټر او د یو اگزامپل که کلاس ختم دی په پیرامیټر کنسټرکټر دغه کې څه نور غوي دا به په نیکسټ کلاس کې انشاءالله وکړو او په نیکسټ کې بیرته دا وښوم چې که یو کنسټرکټر اکه نارملی که پیرامیټرایز کنسټرکټر وي کنسټرکټر ډیکلریشن انسایډ د کلاس ډیفینیشن آوټسایډ د کلاس دا مونږ کړای شو که کړای شو څه سټرکچر دی نو دا به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې وکړو. प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट्स यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा कंटेंट देखने को मिलेगा इंशाअल्लाह. जज़ाकल्लाह. अगर आप देख लें यहाँ पर ये हमारे पास लिंक है